فنکار یې او خامخا مینه مو ویشل د مینه راټولوي دغه مینه چې په وړاندې بوزو په مینه مینه را تصوروي. یو د سایل سیب یو غزل ما ریکارډ کړی دی، نو هغه درته اورم. خوان به تنه واخلو جی. کچرته راشه د زړه کور لمی شور راوړه، کور لمی شور راوړه. کچرته راشه د زړه کور لمی شور راوړه، کور لمی شور راوړه. ورک جانانا ورک جانانا زمون وران کلی لکو روڑا، کلی لکو روڑا. ورک جانانا زمون وران کلی لکو روڑا، کلی لکو روڑا. ماپ جڑا جڑا کی دوارا سترگی او بیللی، ماپ جڑا جڑا کی دوارا سترگی او بیللی. ورک ککولا ورک ککولا مد خپل سترگو تو روڑا، دسترگو تو روڑا. ورک جانانا زمون وران کلی لکو روڑا، کلی لکو روڑا. کچرتا ای راشا دزل کور لمی شور روڑا، کور لمی شور روڑا. ظالم صاحب ستاسو د واس خپل رنگ دی او زړه راخکی د سایل صاحب غزل مو وي. ما ته پکې یو شعر را یاد شو چې زه د خپل عشق په روایت کې جدت نه منم، ماله چې هر یو غم راوړی په ټنګ ټکور راوړه. ګلزارلم صاحب زمونږ په دغه موسیقۍ کې تاسو د لویو استادانو نومونه واغسته چې تاسو د هغې نه زده کړه کړې ده. نوي کول چې کوم هنرمندان دي یا د کمپیوټر ټکنالوژي چې کومه راغله، نو د سور تال په حوالې سره تاسو مطمئنه یې د هغې نه؟ نوي کول کې چې کوم نوي ځوانان دي هلکان دي هغې کې ډېر ښه آوازونه هم شته، خو یو خبره او یو روایت په کار دی چې زده کړه وکړي او هغې خلکو کې چې کوم دی، نو اوس زه دا وینم لګیا یم چې دې طرف ته پام شوی دی. ولې چې صرف په خوله خوځولو یا انګلیش کې ورته چې لپسینګ وایي که نه چې سندرې سره خوله خوځي، نو دا روایت اوس په مزه مزه په وروستو ځي او خلک په دې خبره پوهیږي چې څو پورې ژوندی سندره ویونکي سندرغاړي شته. او زما په خیال چې دغه روایت چې کوم دی دا په یورپ امریکا کې هم نه دی ختم شوی، دنیا کې نړۍ کې نه دی ختم شوی. هلته چې څوک هم پروګرام ته ځي کوم سندرغاړی هغه او خلک ورته راځي، نو هغوی د هغه ژوندی سندرې اورېدو ته راځي. نو اوس زمونږ ولس هم او زمون سندرغاړي هم چې کوم په دې خبره پوه شوي دي او هغې کې چې کوم دی، نو زمونږ د نوي کول چې کومه لاره ما خپله کړې وه او هغې کې دغه سندرغاړو کې زمونږ ځوان هنرمند چې کومه لار ما خپله کړې وه، په کومه لار زه روان ومه او اوس هم پرې روان یمه. نو حمزه بابا هغه شعر به تاسو ته یاد دي چې څوک استاذینو زما په پل به پلک دي، هغه شعر تاسو ووایي او نورې خبرې به زه وکړم. وحید اچکزی زموږ ډېر ښه کشر ملګری هم دی، دوست هم دی، ورسره
غيور وزیر دی محسن دا اور سیب دی دا لکان دلت منگ کینو باقاعده او اغز دکړه کوي باقاعده لګیا دی اوس او زمانه چې څه کېږي زما د وس داس چې څومره ماته یاد دي یا څومره ما زده کړي دي نو انشاءالله زه زما د ایمان دی چې زه به هغوی ته زه به په ډېر په اخلاص باندې او د زړه د تل نه دغه چې کوم ما صدقه کړي دي هغوی ته به زه سپارم انشاءالله ورکوم به که نور چا شوق کېږي او غواړي چې زه ژوندی سندرې ووایم او د خلکو پام ځان ته خپل هنر ته راوګرځوم نو هغه به زده کړه به کوي هغې نه بغیر نه کېږي ولې چې که تا سره یا ما سره په کور کې د کرونو روپو ګاډی ولاړ وي او ماته ډرایونګ نه راځي نو که زه ګاډي ته کینم او بارې سړک ته وباسم نو زه به خامخا به ټکر کوم اکسیډنټ به کوم. ګلزارلم صاحب، ستاسو په کورنۍ کې اول کس وای چې موسیقۍ ته رالله او په شروع کې وهل ټکول مو اوس خو حالات بدل شوي دي، اوس نوي کول ته کورونه هم مرسته میلاویږي، خو تاسو پکې وهل ټکول هم خوړلی دي. ستاسو په بچو کې داسې څوک شته په راروان کې چې تاسو په هغې هغه خواري وکړي او د موسیقۍ په دغه لاره کې هغوی راشي او په دې کې خپل د کم مکتب چې تاسو خپل کړی دی نو په هغه لاره باندې هغې سندرې ووایي؟ داسې ده چې بچي خو زما واړه دي، هغوی سبقونه وي، اسکول ته ځي او شاګردان هم د اولاد په مثال وي که نه، چې هغه شاګردان وي هغه هم اولاد شي سړی. نو که بچو کې زما خپل پیدا بچو کې که چا شوق او ما ګڼل چې اواز یې ښه دی او زما نوم د کوي نه خرابوي نه ښه کوي یې نو انشاءالله هغوی ته به زه خامخا د خپل هنر چې کوم دی نو هغه به ورته ښیم. ګلزارلم صاحب، ستاسو سره مرکه ډېر خوند کوي او زموږ کتونکي به ترې هم خوند اخلي. د ګلزارلم او د پېښور څه تړون دی؟ د ګلزارلم او د پېښور تړون زما په خیال چې داسې دی لکه نوک او اورۍ، ولې چې ګلزارعالم ته ډېر ځل چې کوم دی نو دا موقع په لاس راغلې ده، موقع په لاس ورغلې دي چې هغه بار ملکونو کې پاتې کېدی هم شو، دلته نه تللی هم شو او ډېر ځل داسې شوي دي، خو ګلزارعالم د دې خاورې نه تللی تر اوسه پورې نه دی. نیر روان وخت کې څه خیال شته او نور الله تعالی ته معلومات زیات دي چې څه به کېږي. ستاسو یو د ساحل صاحب کلام به چې ما کله اورېده نو غونې به راباندې ودره او ما ته پته لګېده چې د موسیقي ده. ما درته ټول عمر د ګلونو خار ویلی دی، کلامې پرزو شي په بمونو پېښوره، ستا تصویر مې تل د زړه په وران کور کې ساتلی دی، کلامې پرزو شي په بمونو پېښوره، ما درته ټول عمر د ګلونو خار ویلی دی، کلامې پرزو شي په بمونو پېښوره، کلامې پرزو شي په بمونو پېښوره. ګلزارلم صاحب، بدلون ټلویزیون کتونکو ته به پتلو کې څه وایې؟ او هر څوک دغه یوه ګیله ده چې د میډیا د لارې د پښتو ژبې د پښتو ادب خدمت په هغه ډول نه شو کم چې پکار دی، نو دغه هر څه دغه یوه لړۍ ده او د هغې ړومبۍ مرکه تاسو سره وشوه، نو په دغه وخت باندې به تاسو څه وایې که تاریخ پاڼې دغه خبرې خوندي کوي؟ ما ډېره موده مخکې یو د دې ځای د پېښور یو ډېر دغه کس دی سرمایدار به ورته ووایو، هغه ته ما ویلي وو تقریبا دا زما په خیال 45 کالو خبره به وي چې دغسې موږ سره صدقه نشته او پښتو دپاره او یو چینل ذاتي چینل چې پرایویټ ورته وي
هغه په کار دی، خو هغه زما په خبره باندې د زیات چا خبره غوږ ونه ګرولو. بیا نور چې نه درالي خو د بده مرغه هغوی سنور نور خبرې هغه ټولو ته معلومه ده، کتونکو ته هم او اوریدونکو ته هم. ډیر خوشاله یم چې خدای دې وکړي چې بدلون هم چې کوم دی نو وخت په وخت سره ترقی وکړي، پرمختګ وکړي. سندرغاړي ماشاءالله د پخوانه نن سبا ښه ډېر زیات دي، او دغسې چې ورسره دا چینل هم راشي نو دا به یو ډېر غټ فایده منده خبره وي پښتون ولس دپاره، پښتون کلتور دپاره، ثقافت دپاره، ادب دپاره. ډېر غټ یو قدم دی، او خدای دې وکړي چې دا ډېره ډېره ترقي وکړي. زه به هم په پای کې په دغه دعا سره تاسو رخصت کمه چې خدای دې وکړي چې په ازغن ازغن حالاتو کې د وختونو په طوفانونو کې کمه ونې ګور سوری نیولی دی، د هغه سوري لاندې د وحید اچکزی دی، د محسن داوړ دی، د راشد خان دی، د غیور وزیر دی، او داسې نور ځوانان دی دغه سوري ته راځي، د سوري نه د خوند هم واخلي او خپل هنر دې هم په مخکې بوزي. امین. ډیره مننه ستاسو هم او د بدلون چینل هم ډیره یو جهان مننه. خوشاله اوباد اوسئ. ډیره مننه کوجی. ماته تمغه د بادرۍ تړي خو شرط دا دی، ما ته تمغه د بادرۍ تړي خو شرط دا دی چې به د دې خاورې اتل ته اتل نه وایمه. بدلون به د دغې خاورې اتل ته اتل وایي، او د بدلون تکل چې کوم دی هغه به په دغه تکل کې به د دې خاورې اتلان لټي. چې ړومبی پیل مونږه د موسیقۍ د هنرمند ګلزار علم صاحب نه وکړو، زمونږ د روانو پروګرامونو په تمه باندې اوسئ. دغه سره وعده ده چې له دې ځایه کوم پروګرامونه راځي هغه به د پښتو په رنګ کې رنګ وي. په لوی څښتن مو سپارم.